د امریکا تر نظارت لاندې د ډیورن کرخې په دواړو خواو کې د افغانستان او پاکستان پر ګډو عملیاتو توافق. د پوځي فشارونو له لارې د سولې خبرو ته د وسلوالو مخالفینو پر حاضرولو ټینګار. او د چین ولسمشر له خپل روسي سیال سره په مهمو نړیوالو مسایلو خبرې کړې دي. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خره غلاست. نن سه شنبه د دیارلس او شپږ نوي کال د چنګاښ میاشتې دیارلسمه نیټه ده چې د روان میلادي کال د جولای میاشتې له څلورمې نیټې سره برابره ده. اوس هم پوره خبرونه. افغان حکومت د امریکا تر نظارت لاندې د ډیورنډ کرښې په دواړو خواو کې د افغانستان او پاکستان پر ګډو عملیاتو توافق کړی. دغه توافق چې د جان مکین په بشې د امریکایي سناتورانو او ولسمشر غنی ترمنځ په ناسته کې شوی، ولکېږي دغه پلاوی د امریکا د نوې ستراتیژۍ له اعلان وړاندې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو د رغولو په لټه کې دی. د چارو شنونکي وایي امریکا له پاکستان او د سیمې له یو شمېر نورو هیوادونو سره د افغانستان اړیکې د خپلو سیاستونو قرباني کړي. افغان حکومت یې هم چې د پاکستان د منځوي کولو ادعا کوي له یو نوي ازمویښت سره مخ کړی. په داسې حال کې چې چین د کابل او اسلام آباد ترمنځ د خرابو شویو اړیکو د رغولو عملی کار پیل کړی، کابل او اسلام آباد ته د امریکا د سنا د پلاوي له سفر ښکاري چې دغه هیواد هم د خپل ستراتیژۍ تر اعلان وړاندې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو د رغولو هڅه کوي. د جان مکین په مشرۍ د امریکا سناتورانو پلاوی له پاکستاني چارواکو سره تر لیدنې وروسته د پاکستان د پوځ هغه پروپوزل له افغان حکومت سره شریک کړی چې له مخې به یې دواړه هیوادونه د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د ترهګرو پر ضد ګډ پوځي عملیات کوي او متحده ایالات به د دغو عملیاتو د نظارت دنده پر غاړه لري. ولسمشر ماڼۍ وایي چې ولسمشر غني له دغه وړاندیز سره توافق کړی دی. جمهور رئیس وویل چې افغانستان به ټول عمر د امریکا په مرستو تکیه نه کوي او د دواړو هیوادونو ملګرتیا به په متقابل احترام ولاړه وي. همدارنګه د امریکا سناتورانو افغانستان ته ډاډ ورکړ چې د پاکستان لوی درستیز دا ژمنه وکړه چې د ترهګرو په وړاندې به ګډ عملیات ترسره کوي او دا عملیات به د متحده ایالاتونو تر دوامداره او جدي څار لاندې وي. امریکا په خپله نوې ستراتیژۍ کې چې په دوو راتلونکو اونیو کې به اعلان شي پر سیمه ییز حل لارې ټینګار لري چې ویل کېږي پاکستان پکې ټاکونکی رول لري. د واشنګټن دغو هڅو افغان حکومت چې د پاکستان د منځوي کولو ادعا کوي له یو نوي ازمویښت سره مخ کړی. د ولسي جرګې غړي او شنونکي د افغانستان بهرنی سیاست له امریکا نه اغېزمن ګڼي او وایي چې پاکستان او متحده ایالات ته روانې لوبې ستراتیژیک لوبغاړي دي او افغانستان یوازې د واشنګټن د سیمه ییزو سیاستونو قرباني دی. د ځینې نورو هیوادونو لکه ایران سره یا نورو بعضې هیوادونو سره، روسیې سره او د منطقې بعضې نورو هیوادونو سره سیاست د موږ متاسفانه ډېر مستقل نه ده. دا در سره منم چې په هغې کې د امریکایانو ستراتیژیک پارټنران دي او دلته کومک په نوم باندې راغلی دي چې کومک کوو. نو زه فکر کوم د منطقې د نورو هیوادونو او بخصوص د روسیې او د روسیې شاوخوا هیوادونو په دې سیاست کې افغانستان خارجي سیاست مستقل نه ده، دې کې دوی مجبور دي چې امریکایانو سره مشوره وکړي. متاسفانه تر هغو چې د متحده ایالاتو دا نوې ستراتیژي چې دوی خبرې کوي دا نوې څرګنده او تر هغو چې د متحده ایالاتو د دوی متحدینو سیاست د پاکستان په وړاندې نوي روښانه سوی او دغه ګونګو مبهم سیاست چې دوی تر اوسه پورې د پاکستان په وړاندې د تروریزم د منطقې حامیانو په وړاندې مخته بیولی ده، زه فکر نه کوم چې تر هغه وخته د پاکستان په خپل موضعګیري کې په خپل موقف کې د افغانستان په وړاندې تغییر راولي. د مشرانو جرګې غړي چې د جرګې په عمومي غونډه کې خبرې کولې پر پاکستان د امریکا باور تیروتنه بولی او د افغانستان لپاره د واشنگتن د نوې پالیسۍ په چوکاټ کې په پاکستان کې د ترهګریزو مرکزونو په نښه کولو غوښتنه کوي. پاکستان د افغان دولت د وسلوالو مخالفانو په ملاتړ تورن دی او امریکایي له ترونو سره سره ملاتړ کوي. اگر امریکا یک بار دیگر بالای تعهد پاکستان اعتماد میکنه، باور میکنه ای یک اشتباه محض است. به خاطر از اینکه پاکستان چندین بار قسم تعهدات انجام داده اما او را شکستانده،
باید ایالات متحده آمریکا راه‌های دیگه‌ای را جستجو کنه که او فشارهای سیاسی است، فشارهای اقتصادی است، آموزش قرار دادن مراکز و لانه‌های تروریسم در خاک پاکستان است. جوی سلطه‌های آمریکایی را جلب می‌کنیم به این مسئله که افغانستان تومه جنگ استخباراتی است. افغانستان مورد حملات گروهی کشورها در منطقه قرار گرفته و این حملات باعث کشته شدن مردم بیچاره و مسکین مردم افغانستان میشه. د کابل او اسلام آباد ترمنز د اړیکو رغولو پړه د امریکا هڅې داسې محل دی چې ټاکل شوی ولسمشر غنی په تاجکستان کې د پاکستان له صدر اعظم نواز شریف سره هم پر دوه اړخیزو مسایلو وغږیږي. ملي دفاع وزارت وایي د روان کال تر پایه به د پوځي فشارونو په ترڅ کې وسلوال مخالفین خبرو ته حاضر کړي. د ملي دفاع وزارت سرپرست چې تازه د ناټو د دفاع وزیرانو له ناستې راستون شوی وایي سږنی کال به پر وسلوال مخالفینو د زیات فشار له امله افغان ځواکونو ته هم ستونزمن وي. په داسې حال کې چې امریکا پاکستان ته په خپله نوې ستراتیژۍ کې تازه رول په پام کې نیولی، طارق شاه بهرامي وایي چې د متحده ایالاتو نوې ستراتیژي به له افغان ځواکونو سره د جګړې په ډګر کې او پر پاکستان د فشار راوړلو په برخه کې مرسته وکړي. د ملي دفاع وزارت سرپرست چې تازه د ناټو د دفاع وزیرانو له غونډې راستون شوی، د ناستې پایلې د سه شنبې په ورځ له رسنیو سره شریکې کړې. د دفاع وزارت سرپرست روان کال د افغان ځواکونو او وسلوالو مخالفانو لپاره له ستونزو ډک بولي، خو وایي د نړیوالې ټولنې په مرسته به وسلوال مخالفین د پوځي فشار له لارې د سولې خبرو ته اړ باسي. فقط نظامي لحاظ نه دا خلک فشار ډېر کړی ده، ولی زه باورمن په دې یم چې دوی جنگی ماشین هم ډیر زیان لیدلی ده او سږ کال به مونږ ته مشکل کالی، ولی انشاءالله ختم د دې کال کې به مونږ مخالفین به په دې وادار کړو چې انشاءالله میز د مذاکره کې کینی. نوموړی داسې مهال په پوځي لارو ټینګار کوي چې له دې مخه د ناټو سرمنشي هم ویلي وو چې په افغانستان کې سیاسي حل ته تر رسیدو مخکې باید د جګړې په ډګر کې پرمختګ وشي. بل خوا نوموړی له افغان ځواکونو سره د ناټو او امریکا اوږدمهاله مرستې مهمې بولي او وایي په هیواد کې شته ګواښونو ته په پام سره باید افغان ځواکونه ډېر پیاوړي او تجهیز شي. نیروهای اضافي که تاکید میکنم که رول و نقش از و فقط در قسمت ازی خواهد بود که در قسمت تعلیمات و آموزش که ما انوز اردوی ما اردوی جوان است، قایم سلی ما قایم سلی جوان است، ما به این نیاز داریم که بخاطر ظرفیت سازی که ما قوتای امنیتی خود را از یک طرف تجهیز بکنیم و از یک طرف ظرفیت سازی بکنیم تا به حد اعلی تعلیمات برسند. ملي دفاع وزارت سرپرست د رنګوي ناټو د افغان امنیتي ځواکونو لپاره د جوړ شوي څلور کلن پلان ملاتړ کړی دی. د نوموړي په وینا د امریکا نوې ستراتیژي چې تر یوې اونۍ به اعلان شي، د افغان ځواکونو سره د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزې او د رنګه له ترهګرو پر وړاندې د هیوادونو د فشار راوړلو په برخه کې کومک کوي. یک هفته لا داروزباد سیاست ایالات متحده امریکا یا پالیسی و استراتژی ایالات متحده امریکا مبنی بر افغانستان و کشورهای منطقه به خصوص آسیای جنوبی روشن خواهد شد و در این پالیسی توقع میره که در قسمت پناهگاه امن یک موقف و دریز واضح اتخاذ شود و بنظرداشت از او ما فکر میکنم یک قسمت کمک های بیشتر به افغانستان صورت خواهد گرفت و یک قسمت کشورهایی که تروریسم تمویل میکنن زیر فشار بیشتر قرار خواهند گرفت. دا په دا سال که دا چه ملی دفاع وزارت وایي دا مهال افغان ځواکونه په 22 ولایتونو کې له وسلوال مخالفینو سره په جګړه بوختي، خو وسلوال مخالفین په هیڅ ځای کې هم خپل هدف ته نه دي رسیدلي. مشرانو جرګوی پاکستان د پکتیکا په ګومل او برمل ولسوالیو کې د خپلو ټپیانو د درملنې لپاره صحي مراکز جوړ کړي. د مشرانو جرګې غړي وایي له ډیورنډ کرښې د غاړې ته د روژې له 15مې د اغزن سیم د غزولو تر څنګ د پاکستان پوځ له لورې ګڼ تاسیساتي کارونه پیل شوي او د خپلو ټپیانو او ناروغانو د درملنې لپاره یې روغتیایي مرکزونه هم جوړ کړي. بل پلو د مشرانو جرګې غړي د حکومت له لورې د ګرین زون یا شنې ساحې پر پراخولو سختي نیوکې کوي.
د مشرانو جرګې د سیشن به ورځې په عمومي غونډه کې د هیواد د امنیتی او سیاسي وضعیت ترڅنګ د افغانستان پر خاوره د پاکستان پر مداخلو خبرې وشوې. د مشرانو جرګې غړي وایي چې د پاکستان پوځ د پکتیکا په ګومل او برمل ولسوالۍ کې تاسیساتي چارې پیل کړې او هلته د خپلو ناروغانو او ټپیانو د درملنې لپاره روغتیایي مراکز هم جوړ کړي دي. سناتوران وایي چې د پاکستان پوځ له لورې لا هم د تاسیساتو جوړول روان دي او هر کارګر ته د ورځې 1500 کلداري ورکوي. والته یو څو زخمیانو ته دی په هغه ځای کې شفخانه جوړه کړې ده چې مثلا زخمی کېږي لاندې هلته ځي نه پېښور ورنه ته یې نه وړي. او په برمل ولسوالۍ ګومل ولسوالۍ کې هلته دی د صحي مرکزونه جوړ کړي دي، ایراني ډاکتران دي ورسره، او دغه سیمه خردار هر پی نفر مزدور ته تقریبا د ورځې 1500 کلدارې ورکوي. د سیمه خرداري شروع کړی دی د پکتیکا په سرحد کې د برمل ولسوالۍ او ګومل ولسوالۍ کې د راډانو او د ورسو او د پښتون پورې دغه کار روان دی. نو پکتیکا چې دا درې ولایت دي، جلال آباد دی، کونړ دی، په دغو څلورو سره پنځو سره ولایتو کې د واریان د خولې مې اورېدلې دي، د امنیه قمندانان د خولې مې اورېدلې دي چې پاکستان در ډیورن راوښتی دي، دې خوا تاسیسات شروع کړي دي. له دې سره د مشرانو جرګې یو شمېر نور غړي او اداري پلاوی هم د پاکستان له لورې دغه تحرکات د ملي حاکمیت د نقض په معنا بولي. په ملي شورا کې د کندهار استازي وایي چې د سپین بولدک ولسوالۍ هغه سیمه چې پرې جګړه وشوه او یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبله هم واوښته پاکستان ته سپارل شوي دي. د بولدک ولسوالۍ کې 15 نفر عوام په شهادت ورسېدل، د ډیورنې ویو بودې خوات. دا ټول یو ملت و، یو خلک و، د یوې ژبې خلک و، د یو قوم خلک و. که د ډیورن اخوا و که دا خوا و، د یو خوا خلک و، موږ د ځانه بیل خلک نه بولو. او دیش پی 15 نفره د افغانستان ملي پلیس هلته په شهادت ورسېدل. متاسفانه به وایو چې مرکزي دولت هیئت چې هلته ولاړ وي، هغه سیمه مطلق په بشپړ ډول باندې د پاکستان هیواد ته سپارل شوې ده، چې هغو هلته شمېرنه شروع کړې ده، بیرغان یې جي کړي دي او تاسیسات یې شروع کړي دي. زه په دې افسوس کوم چې زموږ وزیر امور خارجه د دې په ځای چې ترکیې ته ځي هلته اعترافونه د نظام په ځای مرګ جوړوي، د دې په ځای افغانستان ته راسه، د پاکستان سفیر انذار کړه. دغه مسله موږ لپاره ډېره مهم ده. دا نه ده چې ته په ترکیه کې هلته کښېنې خپل شخصي مسایل لپاره هلته بحثونه تاسو لرې، هلته تاسو غواړئ چې قانون اصل کې باید تغیرات راځي. د مشرانو جرګې د یکشنبه ورځې په عمومي غونډه کې په هیواد کې پر وروستي ناسم سیاسي ثبات هم خبرې وشوې او پر حکومت ځکه نیوکې وشوې چې د وضعیت د کابو کولو پر ځای د ځان خوندیتوب لپاره د شنې ساحې یا ګرین زون د پراخولو هڅې کوي. شپږ میاشتې وزیر خارجه او ارته نه دی ورغلی، سرپرست وزارت خارجه دی، دی نشي شته کولی ایسته دي که نو د کده ریاستي نظام د افغانستان نظام ریاستي ورته کې پر بل وزیر دی راولي، والي د مزار نشي شته کولی، مظاهره کوي، دا نشي کولی. نو دا حکومت څه ښکاري فقط ګرین کارت جوړوم، پر ځان باندې به نورې ډبرې دردوم، نور ملت خدای ته پرېږدم، هغه چې هر کوم کېږي هغه چې به کېږي. مشرانو جرګه داسې مهال له ډیورنډ کرښې دې غاړې ته د پاکستان پر مداخلو نیوکې کوي چې ویل کېږي پاکستان د پکتیکا په ګومل کې پر هغو سیمو تاسیسات پیل کړي چې په کې د تیلو، قیمتي ډبرو او داسې نور معدن موجود دي. حکومت د ډیورنډ کرخې په اوږدو کې د پاکستان لورې د وروستیو تحرکاتو په تړاو خپل دریځ روښانه کړي. د افغان ځوانانو سیاسي مدني خوځښت په دې برخه کې د حکومت چوپتیا د پوښتنې وړ بولي او وایي د ترهګرو د مخنیوي تر نامه لاندې د پاکستان لورې په کرخه د اغزن سیم غځول د کرخې د رسمي کولو هڅه ده. د افغان ځوانانو ملي خوځښت خبرداری ورکړ چې حکومت د پاکستان د تحرکات پر وړاندې اقدام ونه کړي نو په ټول هیواد کې به پراخ لرنونه ترسره کړي. د پاکستان د پوز لوري د ډیورن کرخې په اوږدو کې د اغزنتار او تاسیساتو د جوړولو تازه پلان په هیواد کې پراخ ولسی غبرګون نه پارولې دي. د افغان ځوانانو سیاسي مدني خوځښت اسلام آباد د اقدام پر وړاندې د ملي والی حکومت چوپتیا د پوښتنې وړ بولي او وایي افغان چارواکي دې ژر تر ژره په دې تړاو خپل دریځ روښانه کړي. افغان حکومت باید د پاکستان د وروستیو لاسوهنو په اړه وضاحت وړاندې کړي چې دوی رسمي دریڅ څه ولس څه وکړي او دوی څه ډول ولسي ملاتړ ته اړتیا لري. دویم، د ملي وحدت حکومت په دې په محکومه پښتونخوا، پېښور او کوټه کې سیاسي نمایندګۍ یا کونسلخانې وتړي، ځکه کوټه او پېښور د افغانانو خپله خاوره ده. دریم، د ملي وحدت حکومت دې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې سرحدي پولیسو ته د سرحدي پر ځای بل نوم، یعنې د پښتونخوا ځواک ورکړي.
ترسو من پر رسمی توګه داسې مخخلو نظامی چارو کې رد کړو. د کرخي موضوع د ولسونو موضوع ده. دولت په هیڅ توګه باندې نشي کولای چې د ولسونو د مشورې نه بغیر د دې کرخي په اړه باندې یو غیر معقول او غیر منطقي پریکړه وکړي. نو بنان دولت نه مهیله ده چې خپل دریس په دغه حق لبانی روخانه کی او ولست په دې برخه باندې په دې برخه کې جواب ورکړي. د افغان ځوانانو سیاسي خوځښت وای په کندهار ولایت کې د پاکستانی پوځیان لوري د سیمولاندې کول سره سره د حکومت د ریځ خرابت وو او تور پورې کوي چې ګنې په دې برخه کې معامله کړې ده. د ځوانانو دغه خوځښت د پاکستان لوري پر ډیورنډ کرخه د ترهګرو د مخنیوي تر نامه لاندې د تاسیساتو او اغزن سیم غځول د کرخې د رسمي کولو هڅه بولي، خو وایي د کرخې دواړو غاړو ته پراته ولسونه به دې چارې ته اجازه ورنه کړي. افغان ځوانان خبرداری ورکوي چې که حکومت د پاکستان د دې اقدام پر وړاندې غبرګون ونه ښیي نو په ټول هیواد کې به لاریون نه ترسره کړي. دغه ناروا نومرانه درول سي پر ډیورنډ کرښه دي د هر ډول تاسیساتو او جوړولو څخه ډډه وسي او په ځینو کې دي افغان ولس د ډیورنډ دواړو غاړو ته پرېښودل سي چې په رښتینې توګه د قانون په چوکاټ کې مدني مبارزه وکړي. موږ د افغانستان په نړیوالو ملګرو په ځانګړې توګه امریکا غږ کوو چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پاکستان د پوځ د مداخلو مخه ډب کړي. دا مداخلې د ترهګرۍ له زیاتوالي سره مرسته کوي. په دې مداخلو ترهګرۍ ځپلی کېږي نه بلکې ډیریږي. د ترهګرۍ د ځپلو لپاره باید د ترهګرۍ مفکوره او سرچینه په نښه شي، کومه چې د پاکستان په لویو ښارونو اسلام آباد، لاهور، ټکسلا، فیصل آباد او نورو ښارونو کې پاللی کېږي، هغه باید په نښه شي. که څه هم د ملي والی حکومت له وړاندې ویلي په کرخه د تاسیساتو جوړولو ته اجازه نه ورکوي، خو له تورخم وروسته د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پاکستان له لوري ګڼ تاسیسات جوړ شوي او تازه په کرخه د اغزن سیم د غځولو کار بیا پیل کړی. د جوزجان ولایت په درزاب ولسوالۍ کې د اجډلې 12 ښوونځي ویجاړ کړي دي. د درزاب ولسوال باز محمد داور وایي د جنګیالیو د دې ولسوالۍ په یو شمېر سیمو کې د نجونو د ویلیسې په شمول تر 12 ښوونځي ویجاړ کړي دي. نوموړی وایي د دې ولسوالۍ یو شمېر سیمې د داعش جنګیالیو تر کنټرول لاندې دي او هلته خپل فعالیتونه مخکې وړي. له دې دمخه د سیمې اوسیدونکو او په ملي شورا کې د جوزجان استازو ویلي وه چې داعش غړو ورته ویلي چې د دوبیت له رخصتۍ وروسته به دا ډله خپل تعلیمي نصاب په ښوونځیو کې تطبیق کړي. ملي تحریک د تازه ائتلافونو جوړیدل د هیواد په زیان بولي. د ملي تحریک غړي وایي د ملي جنبش، جمعیت اسلامي او وحدت اسلامي ګوندونو ترمنځ نوی ائتلاف د شخصي امتیازاتو ترلاسه کولو لپاره جوړ شوی او حکومت باید دوی غوښتنې ونه مني. ملي تحریک له دولتي ادارو دغو کسانو د لرې کولو غوښتنه کوي چې له دولتي امکاناتو په استفادې د دولت ضد فعالیتونه کوي. د ملي جنبش، جمعیت اسلامي او وحدت اسلامي ګوندونو ترمنځ د تازه جوړ شوي ائتلاف پر وړاندې لا هم غبرګونونه دوام لري. دلته په کابل کې د ملي تحریک سیاسي او ټولنیز خوځښت غړي د یوې لویې غونډې په ترڅ کې د دا ډول ائتلافونو جوړیدل د افغانستان په خیر نه بلکې په زیان بولي. د ملي تحریک مشر او غړي د یاد ائتلاف جوړیدل د شخصي امتیازاتو ترلاسه کېدو په هدف بولي او وایي چې حکومت باید د یاد ائتلاف نه مشروع غوښتنې ونه مني. اوس دغه ائتلافونه چې دي دا ستونزې راولاړي افغانستان ته، جنجالونه زیږوي، مرضونه دي او تکه. نو دا ائتلافونه ډېر پخوان هم چې جوړ شوي دي افغانستان ته یې ښه نتیجه نه ده ورکړې. لومړی ائتلاف چې په دې 1300 کلونو کې را جوړ شو، هغه د خلکو د پرچم تر منځ وو، هغې سره بیا توافق ته ونه رسېدل. بالاخره د یو کودتا سبب شول، خو دوی خپله هم په دغه ائتلافونو کې خپل منځ کې سره بیا داسې ونه ختل چې یو د بل د مرګ سبب شو. یعنې دغه خلک وہ چې دوی ګټې په خطر کې دي، دوی په خپل باندې غواړي چې افغانستان یا خود کابل ته سقوط ورکړي او پړای بیا په نور باندې وراچي. تر پرونه پورې همدغه طالبانو سره سي حکومت خبرې کوي، دوی سل تورونه په باندې لګي، خو ابل ورسته ترکیه کې د خپل ګټو په خاطر باندې دوی طالبانو سره ناستل، هیڅ په باندې د انتخابونه کوي. په ورته وخت کې یاد تحریک په حکومت غږ کوي چې ټول هغه کسان په نخه او لا دندې لرې کړي چې د حکومت په لوړو چوکیو مقرر او د حکومتي له امکاناتو په استفادې د حکومت ضد فعالیتونه کوي. پا
پتیرا یو لسیزه کې وزې شمیر جنگ سالارانو زورواکانو تنظیمکانو نورو چالاکو اشخاصو لبیرابیلو نامشروع او د بیت المال د لوټ او تالان لري زیاته نامشروع پنګ پیدا کړي د دې پنګ د ساتنې او زیاتونې لپاره نور نامشروع کرون تلاش شي موږ غواړو په لومړي ګام کې د دې اشخاصو د نورو نامشروع هڅو مخنیوي دوا کال دی پاتې ضرورت وکړه دوا کار مهم دی یو جنگ سالارانو سره چې کوم مبارزه شروع کړې شاګر سونه کوي پر مخ ځه دې که سره ولس ملاتړ ډبل دا چا پروسان غواړه مالا چې کنه ولې دی وزیر دی والی دی دی په توګه دا غلره کده دی چا سمون هم دی دا هیڅ اس بغاوت نشي کولای دا لا دی وړاندې د ملي شورا دواړو جرګو او د رنګازنو سیاسي اړخونو د دې ائتلاف پر خلاف او ملاتړ بیلابیل څرګندونې کړې دي دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی د افغانستان د ژغورنې تر نامه لاندې د دې ائتلاف غړي لا ترکیې څخه کابل ته تر راستنېدو وروسته د یوې غونډې په ترڅ کې خپل موقف او له حکومت څخه خپلې غوښتنې په علني ډول اعلان کړي په پا پکتیا ولایت کې حکومت زده اعتراض په مشروط ډول پای ته ورسید معترضینو چې له تېرو دریو ورځو را په دې خوا یې د تحسن خیمې درولې وې په دې شرط اعتراض پای ته ورسوه چې والي ورسره د دوی د غوښتنو د پوره کېدو ژمنه وکړه د پکتیا خلک ولسمشر غني له دوی سره په کړو ژمنو کې په پاتې راتلو تورنوي او خبرداری ورکوي کې غوښتنې عملي نشي بیا به اعتراض ته مخه کړي د پکتیا ولسونه وایي که په دوو اونیو کې یې غوښتنې ونه منل شي د ارګ مخې ته به خیمې ووهي معترضینو چې له تېرو دریو ورځو را په دې خوا یې د تحسن خیمې ودرولې وې په دې شرط اعتراض پای ته ورسوه چې والي ورسره د دوی د غوښتنو د پوره کېدو ژمنه وکړه د پکتیا والي وایي چې حکومت ژمن دی چې د دې ولایت له خلکو سره کړې ژمنې عملي کړي سره وعده کړې ده او رسمن غوښتنه کړې ده د رئیس جمهور د ملاقات د لپاره او د تبادلې غوښتنې موږ په ګډه سره منظم کړو ولسمشر ته به یې په ګډه سره وړاندې کړو او زه باوري یم ولسمشر وعده را کړې ده او ولسمشر دې ته ژمن ده چې نور په پکتیا ولسونه بې کاره پاتې نه شي او هغوی ته کار وسي بلخوا معترضین وایي چې حکومت باید په ټاکلي وخت د دوی غوښتنو ته ځواب ووایي د ولایتي شورا غړي او اعتراض کوونکي ګواښ کوي که ارګي غوښتنې ونه مني او حقونه یې ورنه کړي نو په نورو اعتراضیه او مدني حرکتونو بلاس پورې کړي هدف دا ده چې رئیس جمهور عملاً په پکتیا کې کار شروع کړي په دې ملاقات کې باید دا عملاً هلته بودیجه منظوره کړي هلته په وزیر صاحبانو غږ وکړي چې تر څو موږ د بودیجې سره پکتیا ته راشو عملاً په میاشت دوه میاشتو کې دلته په لویو پروژو باید کار شروع شي مونږ تر دوی دا وعده کړې ده چې بیا دلته بیا خانه ده نو دلته مو خپله رساله ترسره کړي بیا ځو د ارګ په خوله کې به خیمه وایو د پکتیا ولایتي شورا مدني بنسټونو قومي مشرانو او علماو له تیرو څلورو ورځو راهیسې د اعتراض په ډول د ولایت مقام مخې ته هیمه وهلې وي او تیرو ورځې د شاوخوا څلورو ساعتونو لپاره د ګردیز کابل لوی لار هم تړلې وه بهرني خبرونه به تر لږ ځان وروسته وړاندې شي هم کسر اوسئ بیا هم خرغلاس د چین او روسي ولسمشرانو ماسکاو کې سره ولیدل دوی کرملن مانای کې د دې لدنې پر مهال خپلو هیوادونو نږدې ستراتیژیک ملګری بللي او د سترو نړیوالو مسایلو په تړاوي د خپل منځي اړیکو او همکارۍ پر پیاوړتیا ټینګار کړی د چین ولسمشر شي جی پینګ په دې لدنه کې ویلي چې ماسکاو او بیجنګ باید له یو بل سره د خپلو پرمختیایي پالیسیو په تعقیب او د ځمکنۍ بشپړتیا حاکمیت ملي امنیت او ګټو په دفاع کې همکاري وکړي دواړو ولسمشرانو د امریکا له خوا سویلي کوریا کې د توغندیو د دفاعي سیستم له لګیدو سره مخالفت ښودلی او د خبرلو لارې د شمالي کوریا د کړکیچ د حل غوښتنه کړې ده د سعودي عربستان په مشه د خلیج د شپږو هیوادونو لخوا قطر ته د دوی د غوښتنو د منلو لپاره غزاول شوی ضرب العجل مخ په پای ته رسیدو دی د قطر چارواکو کته هم ویلي چې دا غوښتنې نه مني خو د سعودي د بهرنیو چارو وزیر جده کې له خپل الماني سیال سره یوې ګډې خبرې ناستې ته د وینا پر مهال هیله وښوده چې دوها به د دوی د غوښتنو پر وړاندې مثبت غبرګون وښیي د ترهګرۍ ملاتړ لاس اخیستل له ایران سره د اړیکو پرې کول خپله خاوره کې د ترکیې د پوځي اډې او د الجزیرې تلویزیوني شبکې تړل قطر ته د دیارلسو سپارل شو غوښتنو مهمه برخه جوړوي ریاض او ملګرو یې ګواښ کړی که قطر یې غوښتنه ونه مني لا ډېر بندیزونه به پرې ولګوي
شمالی کوریا بلاخره د لوی وچو ترمنځ واټن وهونکی توغندی هم و ازمایا پیونګیانګ دا کوي چې دا توغندی د نړۍ هر ګوټ کې خپل هدف ته رسیدای شي. شمالی کوریا په دغه ګام سره د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو غبرګونونه پارولې دي. د امریکا متحده ایالاتونو، جاپان او سویلي کوریا پیونګیانګ ته د ناوړه پایلو ګواښ کړی. چین د کوریا ټاپو وزمې کړکېچ کې لښکلو هیوادونو د زغم غوښتنه کړې او روسیې ویلي چې دا توغندی دوی ته ګواښ نه دی. پیونګیانګ ادعا کوي چې د لوی وچو ترمنځ واټن وهونکی توغندی په بریالیتوب سره ازمویلی او اوس کولی شي د نړۍ په هر ګوټ کې خپل هدف په نښه کړي. د شمالي کوریا دولتي تلویزیون ویلي چې هوا سونګ 14 په نوم دا توغندی د دوی د مشر کیم جونګ اون په حضور کې نن له پانګیون هوایي اډې وتوغول شو. د شمالی کوریا د دفاعي اکاډمي ساينس پوهانو او تخنیکارانو د مشر کیم جونګ اون د ستراتیژیکي پریکړې له مخې د لویو وچو ترمنځ واټن وهونکي بالستیک توغندۍ هواسونګ 14 په بریالیتوب سره وزمایه. ویل کېږي دا توغندۍ څه باندې 2300 کیلومتره فضا ته پورته او نږدې 900 کیلومتره هاخوا د جاپان په ځانګړي سوداګریزې سیمه کې پرېوتی دی. پوځي شنونکي وایي که دا توغندۍ په افقي ډول وتغول شي نو د متحدو ایالتونو الاسکا ایالت ویشتلی شي. د توغندیو ټکنالوژۍ کې د پیونګیانګ دغه نوي ګام د نړۍ د بیلابیل هیوادونو سخت غبرګونونه راپارولی دي. د سویلي کوریا ولسمشر مون جای این د پیونګیانګ دا ګام په کلکه غندلی او د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر خپل ټویټر لیکلی چې دی باور نه کوي دا د لوی وچو ترمنځ واټن وهونکی توغندی وي، خو بیا هم هیله مند دی چې چین به د تل لپاره د دغو بې معنا کړنو د مخنیوي لپاره لاس په کار شي. د جاپان صدراعظم شینزو آبه بیا ویلي راتلونکې اونۍ به جرمني کې د شلو سترو اقتصادي هیوادونو د سرمشریزې څنډه کې د چین او روسیې له ولسمشرانو وغواړي چې د شمالي کوریا د لانجې په حل کې رغونکی رول ولوبوي. زه پلان لرم چې له ولسمشر شي جنګ پینګ او ولسمشر پوتین څخه وغواړم چې په دې تړاو رغند رول ولوبوي. بیجنګ بیا د تل په څیر د کوریا ټاپو وزمې کړکېچ کې له ښکېلو هیوادونو د زغم غوښتنه کړې. ملګرو ملتونو کې د دغه هیواد استازي ویلي که له زغمه کار وانه اخیستل شي نو د کوریا کړکېچ به له کنټروله ووځي چې خورا ناوړه پایلې به ولري. د چین بهرنیو چارو وزارت بیا د شمالي کوریا پر دغه ګام نیوکه کړې. هاخوا د روسیې دفاع وزارت دا د منځني واټن توغندی بللی، ویلي دي چې دوی یې ځانته ګواښ نه ګڼي. د روسیې پوځ وایي د دوی د توغندیو د خبرداری سیستم دا توغندی د توغېدو له ځایه تر پرېوتلو تعقیب کړی دی. د قزاقستان پلازمینه استانه کې د روسیې، ترکیې او ایران په منځګړیتوب د سوریې د سولې د خبرو نوی پړاو پیل شو. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی سټیفن ډینستورا او د سوریې د حکومت سرمرکچي بشار جعفری دغو خبرو کې د ګډون لپاره استانې ته رسیدلي او روسي سرچینو ویلي چې د اسد د حکومت د وسوال مخالفینو ډلو استازي هم روان دي. ویل کېږي د استانې په دې غونډه کې به تر ډیره سوریه کې د خوندي سیمو په رامنځته کېدو خبرې وشي. دا خبرې پر داسې مهال پیلېږي چې ویل کېږي سوریه کې د امریکا په مشرۍ د نړیوال ائتلاف له هوایي او ځمکنۍ ملاتړه برخمن وسله تر خورا سخت جګړې وروسته د داعش تر ټولو پیاوړی مرکز د رقې زاړه ښار ته ننوتی دی. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیا مو مننه تاسو ته.